نبی علیہ السلام فرمائی کہ ما امت باندې تکلیف نه وي مشقت نه وي په تکلیف په مشقت کې ما امتیان نه پریوتل فرمائی ما به د تهجد په خپل امتیانو فرض ګرځول دومره اهمیت دی دومره کمال دی او الله رب کریم هر شپه آسمان دنیا باندې تجلی فرمائی چې سو خپل بندگان وګوري چې زما بندگان ما یاد کوي ما عبادت کوي نو الله فرمائی اے ما بنده ته په تور شپه ما یادوي غواړه ته لمانه څه غواړې بیا ما عزتمندو قدرمندو په دې ورځو کې اودس کول هم مشکل وي ځکه چې جمع دی یخ وي اوبه یخې وي خو یاد وساتئ حدیث شریف مفهوم دی چې څوک فرمایي په دې سختو ورځو یا په شپو کې جمع کې اودس وکړي په یخ اوبو الله به درته په دې اوداسه باندې 2 ګونه ثواب عطا کوي 2 ګونه ثواب به ورته عطا کوي اللہ اکبر او ما عزت مندو قدر مندو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابی حضرت عبیدہ بن عمیر فرمائی ولی بزرگ رحمت اللہ علیہ حضرت عبیدہ بن عمیر رحمت اللہ علیہ فرمائی سوقت جمع راشی نو دا اہل قرآن تا اعلان کے چھے اے قرآن وین کو اے رب عبادت کو ان کو خپل عبادت اوقت کہے اللہ تا خپل عبادت اوږد کړي نو ما عزتمندو قدرمندو دومره لذت او اطمینان دی چې کله ته اودس وکې په کور کې په یو ګوټ کې جانماز خور کې او ته په هر رکعت کې 3 ځله 8 رکعت تهجد دي 3 ځله کول هو الله کم از کم یا شپږ ځله هغې نه بعد بیا په جانماز کښېنې او ذکر وکړي الله ذکر وکړي او بیا رب ته لاس پورته کړي نو بیا به تا یو زړه کیفیت چې دی ته به وایې چې یا ربه زه د کل دنیا باچا ګرځولی دا څومره نعمتونه چې دي هغه دې ماله راکړي خو چې تهجد په دې طریقې سره ادا کړي ما عزتمندو قدرمندو داسې موجم الاوسط کې دي څوک چې مشقت په وخت کې لکه یخ دی اودس وکړي فرمای په ورځ د قیامت چې عرش سوري نه علاوه بل سوری نه الله به دغه انسان ته عرش سوری ور نصیب کړي چې په سخت یخ کې په یخ اوبو باندې اودس وکړي نو ما عزتمندو قدرمندو انسان چې څومره ځان سختوي دوره سختولی شي چې څومره نرموي دوره نرمولی شي بل دین علاوه نبی پاک صلی الله علیه وآله وسلم فرمای څومره ښې دي د جمعې روژې فرمایي څومره ښې دي د جمعې روژې الله په تاسو باندې انعام وکړلو چې تاسو ته ورځې لنډې کړې نو الله محبوب ورته وفرمایي چې څومره ښې دي د جمعې روژې نو موږ ته پکار ده چې کم از کم که نور وي او که نه وي خو د زیارت ورځې روژه دا هم سنت دی او د پیر ورځې روژه خو نبی علیه الصلاة والسلام به په خپله باندې دا روژه نیسله او فرمایل به زه په دې وجې سره نه چې په دې ورځې باندې زه پیدا شوی نو موږ ته پکار ده چې د پیر ورځې روژه خو خامخا نیسو یو بل خوند دی که نه په دې روژو کې ورځ تیره شي پې پوه به نه شي خو خوند یې څه دی خوند یې دا دی چې فرمای الصوم لی و انا اجزي به الله فرمای روژه ما دپاره دی او د دې بدله زه په خپله باندې ورکوم علماء فرمای چې منځ هم الله دې پاره دی حج هم الله دې پاره زکات هم الله دې پاره دی نو په دې روژه کې الله تخصیص ولې فرمای دا ځکه فرمای چې دا روژه چې دی که نه د دې حقیقت الله او بنده ته معلومي بل چاته نه معلوم څنګه مثال کے طور پر ما درته ووایي چې ما روژه دی نو کیدای شي ما روژه نه وي ما خو تا ته ووایي یا ما ته دوی چې ما روژه نشته دی او کیدای شي ما روژه وي نو د دې حقیقت صرف بنده او الله ته معلومي دې لجهت الله فرمایي چې روژه ما دې پاره دی او د دې بدله به زه په خپله باندې ورکوم نو کوشش کوئ ما عزتمندو قدرمندو تاسو په دې ورځو کې روژې هم نیسئ الحمدلله تبلیغ قرآن و سنت عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی په مشکبار مدنی ماحول کې داسې خوږې خبرې خیلی کېږي زده کولی کېږي نو ما عزتمندو کوشش کوئ هرې جمعې په شپې باندې هفتهوار اجتماع ته اول نه تر اخیره پورې شرکت کوئ